Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Da Pashtunkhwa vatan, da diri ghayrati aw ghariyali khawri, da junubi Pashtunkhwa, da dir pakhwani shahar Sanjawi, dalta padi maidan ki raghunsu, da Sanjawi aw shaw khasimu, د درنو ټبرونو درنو سپینجرو ځوانانو کشرانو مشرانو د جمعیت علماء اسلام غړو د نورو پاچانو غړو عزیزانو د ټولو د مخه د ځان لخوا د ټولو پارټۍ لخوا د ټولو پارټۍ د رهبرۍ لخوا ستاسو د ټولو د زړه له کومې شکریا ادا کوو چې د کار او کروندې په دې وخت کې په دې ګرمۍ کې د وسې په دې حال کې تاسې زموږ د غمیزې د احتجاج د کاروان په کومه جذبه هرکلی وکړ او په څومره لوی تعداد د ښو غیرتي پښتنو او کلکو مسلمانانو په شان رالاست د شو قربانو پسان مزمز ملمنو ته عزت راکی الله رب العالمین دی تاسو ټول ته عزت درک ورونو لکه نواب صاحب وویل ملګر وویل دا جلسه یا دا دغه د نور جلسو څخه بدله ده موږ هر ځای خاص کړی دی نن هم کوو مر به کله کله چې به جلسو ته ولاړو ما په خپله دا ویل نن هم وایم چې انسان چې یو ځای ځي غرض خامخا لري انسان چې یو ځای ځي که د چا کور ته ځي که د چا کلي ته ځي که د چا بازار ته ځي غرض خامخا لري د الله پاک ډېر اولو العظم لوړ پیغمبران هم بې غرضه چاکر نه دي تللي یو رب العالمین ذات داسې دی چې بې غرضه دی انسان چې چاکر راځي یا به مسافر وي لال به نه وي یو شپه به غواړي یا به چا زورور په مخه کړی دلته به یو شال سړي ته ننواتې کوي چې دا بلا مې خلاص کړه یا به یو څه پور پر باندې یا خدای مکه د مړه پور یا د بل پور کومک به غواړي که یو څوک راشي او دغه ووایي زما غرض نشته چې ځانو دا صحیح خبره نه ده د عثمان لالا تر شهادت وړاندې هم موږ دغه خبره کوله نن یې بیا کوو عزیزانو موږ غرض لرو موږ پاټۍ پښتونخوا ملي هم پاټۍ د یو غرض د پاره جوړه کړې ده غرض د تاسو نه پټو د ښکاره کوو یې نواب صاحب هم تاسو ول نور هم تاسو ول موږ ټول نور د یو کام خلک یو تاسو مړه عزیزان یاست پاره پارټۍ کې چې یاست که ګسه په سیاسي پارټۍ کې نه یاست زموږ د وطن خلک یاست زموږ غرض دا دی موږ ته دا څوب له انګریزانو نه وخت رالوېدلی دی چې دا کام د دې کام عزت په خطر کې دی دا کام د دې کام شمله په خطر کې ده دا کام د دې کام زور تاریخ په خطر کې دی موږ پښتانه یو ستاسو بچیانو زموږ د وطن علما زموږ د وطن شاغلي زموږ د وطن نوابان سرداران زموږ د وطن خالقاش خلک په یو خبره به ټول ځان موږ پوه کوو چې زموږ د دې کام عزت او خدای مکه بې عزتي سره شریکه بیا د دې کام عزت او بې عزتي د هغه وطن سره شریکه ده چې دی پر پروت دی که دا وطن د عزت خاوند و که په دې وطن کې روزګار و په دې وطن کې مزدوري وه په دې وطن کې ښه مسلماني وه انصاف و ظلم نه و مدرسې وې سکولونه و کالجونه و نواب به هم عزت مني خان به هم عزت مني
تبلغی به هم عزت مندی، عالم دین به هم عزت مندی، طالب به هم عزت مندی، مزدور به هم عزت مندی. نن زموج د نورو کمون فرق دا سنجاوی بازار دی، خاص کر د نواب صاحب کور پرزی کم زموج د نوابی کور دی، گرد نواب دادگان دی چی پا دا بازار کی دا کلاسی پلا پا بازار کی دا آزاد کمون شد ورکسی. آزاد کمون مانا چی واک لدی چی پر دنیا شمار دی چی واش از یو رکسی که دا امریکی که دا روس و که دا چین و که دا فرانس و که دا جاپان و که دا کنیدا و آقا با سراس نواب صاحب خوب بووایی چی نواب صاحب زما دا کلی و انجلی را غلی و یو شپه استا دا آقا ما ببسر کرده دا ما ببسر بل شپه پا مسلم باخ که بلانه زی کرده بیا او رکده کله سه پلاخو پریږد د دایوی شته د پاره د پاکستان په ولاری ودره چې د ماښه زرا پیدا کړ ماښه د سسوا یو شوې د مبو خان سره وکړه بل شپې مسلم باخ کی د عثمان الله په کور کې د ځوانانو سره مجلس وکړ تحقیق یې کاوی دا هم باز ورکه ده زما ورکه شته زرا پیدا زمر حالته د خپل مجرا سره ځانو چې مش خپل ځان د دې سره وترو د خلکو ښه ده څوک نه په ورځ پټولی چې نه په شپه زما وستا نه د سر حساب ستا عزیز و خدای ته وګوري زما وستا نه د سر حساب ستا نه مې د عزت حساب ستا نه مې د بچی حساب ستا نه مې د روزګار حساب ستا د دنیا جهان ګوره نن دنیا عزیزانو خبره ته به غوږ نیسئ لکه نواب صاحب چې وویل موږ ته ورونه یو په دې نه پوهیږو په خدای کې اخته یو چې زموږ دا خیال دی چې موږ په هر څه پوهیږو چې زموږ دا د قرآن کریم وایي وما علینا الا البلاغ هغه درته کوو د زړه په غوږو یې واورئ که چا عالم دین ته چا پوه سړي ته زموږ په خبرو کې پخوا او یا اوس داسې ځای ښکاره شي نعوذ بالله نعوذ بالله چې هغه د اسلام د مبین دین او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د لارې مخالفي په تید خدای هم پسې په تید قرآن هم پسې موږ ته ووایست د دونی ولس پر مخ په کلمه وعده د زړه کوو لا اله الا الله محمد رسول الله بیا یې نه کوو که زموږ په خبره کې داسې یو خبره یي یا یې زه وکړم خدای مکه یا نواب صاحب کړي یا بل وی کړي یا خوشحال بچی ده کړي یا بل څوک وکړي چې د پښتو او پښتونوالي خلاف بیا هم موږ ته یې ورونه یو موږ ته یې راوښیاست چې عزیزه دا خبره د پښتونوالي له چوکاټه وتلې که زموږ خبره د غیرت مالګه یې کمه ده عزیزه د سنجاوي دومړه تیره واچوه مالګه د غیرت مالګه تور واچوه عالم دینه که کمزورې ده موږ نه یو لکه ښه کاري چې تلاوت کوي موږ به یې نه شو ځله بېلولی تیره خوږکه دا دغه یوې خبرې ماسې وه که یو پښتون دا ووایي چې کاکا لیونی سوي یاست وروره پښتانه خوشحاله دي خیر خیریت دی هم د عزت ډوډۍ لري هم د عزت ژوند لري لاړ شئ کور ته د دا یوې خبرې ماسې وه چې موږ د چا سره نه منو په دې نه منو عزیزه دلته څونه خلک ناست دا ټیک د تا دیوالونه لوی کړي دي ستا د دیوالو اخواته ستا عزت دی زموږ هم عزت دی هلته موږ خوندې اوسي لیکن موږ ولزه دي ویل نم لا دا فکر دي ویل دی ما ته خپل حال معلوم دی دا دیوالونه چې ته اسمان ته ورسئ هم زه په خبره یم چې دننه څه حال دی لس ورځې بعد لوی اختر دی لس ورځې بعد لوی اختر دی که ستا په کور کې څلور زنانې وي مور خور لور ستا کلیواله ښځه او مور که تا په کشني اختر دوې جوړې د چټ جامې ورکړې وې لا اله الا الله محمد رسول الله کې دې اختر کې وروکې چټ نن خلکو پر اسانو نه اچوي چې
چت خلق دریس پر آسانو ناچی دا بلشن مناخم پر آغای ناچی پر آغو خلق بخملا چی دا خمس رما روبر کاوا ما پوش لاس ولا کج دلگی دا چی لاسونه ورک دلگی دا خواری دلاسا نتیجه دادا گرد ورز گرد عمر سهار ماشام محنت او نتیجه دا چی پا کور که زد تخ پلی صدور شده تا دوی جوری دا چیر جامعه نسکوره دا عزیزه دا مسکینی دا غربت دا بدحالی زمان شدی غریبانی دیدی مسافری پا وجه چوک دوبی که دی چوک چیری دی از زمان شدی غریبانی چی کشیر چی یاد ربی لالمینم دا زمان شدی سنگ کسمت که دو دوی غریبان دا خیال دی چی دا ربی لالمین پیسلا کرده چی زبا خام خواجیم دا ربی لالمین پیسلا کرده چی زمان کور بگرد کرده کیش مسافری بکی چول عمر کویلو کار کی دا تعلیمان ناش دی کسمت پا عربی جبا کی برخه توائی او دا یو کام برخه دا کام وطنی لانن چه مول سیب بفتا دقا ووائی تلاوات یو کی دا سوره رحمان دا کری ووائی دا مرجل البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان سورة الرحمن كي الله پاك نعمتون بياني يا پا قرآن الكريم كي الله پاك مؤمن تا چي نعمتون بياني چي شك والتا بزدادر دا طول نعمتون سا پا وطن كستا و پشتونا و افغان مرباني وكا دا چي كم نعمتون رب العالمين و شا مؤمن تا بياني چی پا جنت که بیزدر کوم دا طول نعمتون استا پا وطن کستا هیچ چوکی نلری هیچ چوکی نلری گوستو عزیزه بیا خبر دا سوال که نواب سافیر پر دیستو چوکی مرش داوائی چی داز مرش نعمتون رب العالمین چی برخی بیشلی خپل غیرتی ذاتی و پشتون افغان ته بهترین غنی وطن رو کرده پا دنیا که یو شای یاد که ستا وطن کستا دا کویله تور سر زر دی سر زر، سپین زر، غمی، بدخشان کی، پلانی زر کی، لاجبرد تیل، چود دنیا یو نعمت یاد که ستا وطن کستا زمرج استای حال دادی که نابو برا پشتانه غریالی خلق دی که نابو برا ستا کرم آشام چلور میلمان رالا پشتانه ننگیالی خلق دی خدای دانا ننگزی درکی تا مجبوره یه دو کور ارزی چی دی پخکره دوی تو بیشدی و پا داوره ستا بچی وجه بیدیش نخو نور نی لس جوری پینزلس جوری شل جوری میلمانه دی دکشه شو بی میلمانه تا خامخا خلق جدی پا داوره از بستا بچی هم وجه بیدیش دا از مرش حالت تی عزیزه پر دیر در مرش سر اکل شریک کی دمر سره پوه شریکه کوي دمر سره داس شریک کوي دمر سره هڅ شریکه لیونی نه یو زموږ خبره چپه ده پر سر ولاړه ده په کور کې موږ دغه نبت خلک یو کمزوري یو د بل یو ګام پر شان نه ځو بابا تیرېدی تا پسې وټوپل پر دې زموږ جنګ ستا د کور اوبه زما په دغه کې رالویږي دا ترناوه واړه او د نالۍ چپه که شکنځل چې پوښي اخر کلاشنکوف چاقوګان مړي پر یوه یوه یې کړ پر دوه دوه یې کړه یو علمدین څه زه خلاص کړ یو علمدین یو کالج سټوډنټ یو تبلیغی یو دغه سردار زموږ دا تی نن قلم در واخلې نن اولس تاریخ دی که شپاړس بل شپاړس د بل کال دا شپاړس پورې سابا ګسه به ته کاریان سي موږ د کاله دوه زره کسه سره وژنو دوه زره کسه نازه ولې ځوانان دوه زره کسه چې موږ د هرې بلا په خوله کې ورکو داسې به ځي لکه خښته پر بیابان موږ بس مات یو دا ورک کې دا چندانې کار نه دی د توپک خاوندان موږ دا توپک دی بس غواړي چې دې خوا کې وګوري او څنګه شروخونه دي دا څنګه ښه توپک دی دا خوا یې راواړه او بیا یې په څنګه سنجاوي په بازار کې یا د ژړو په بازار کې دا توپک وپابخته وبختوره دا توپک په اور ومنډه
کبھی آستہ شوق تھی زد جنگ نیم نواب صاحبم پہ یہ ولاستی اگم چندانی کسان بول باپ سر بیشتان نست چی جر سر لاس یہ ووی وینی بیک شتر تویس زد جنگ سلی نیم تکین دی جنگ پا مانا پو یجم کچیری چوک دایستا سنجا وی کی پر روب کی ہو بطان خود ایر پراخ دی چی دیو ای زد توپک مردنیم ورور دا توپک ورکا کشیش دا دا دمودی کارتوس مخلاص ہوا کدی بیا شوکو دا حق ورینداری دا پار استعمال که چه پر سر برونی نستا دا حقی بچی دا پار استعمال که چه بل ظلم ور سرکی بیا با پشتانو خود کردی بیا که کردی غالی بایی چه پلانای جار دی در توپک سم کسی شایر نیم کمی شایری کلی ما بسول رنین دا ثوگی دوائی نو آجزانو دا توپک کمر استعمالو دا وطن دا آب دا پار بی استعمالو وریندار کونډ کړي د مړی کړي بیا دې په خپل د په یو غوجل کې پروتي مو دې په بل غوجل کې پروتي ډیر ښکاله ما دواړه سپینځلي خانشي ما خپل نه دی اورېدلې بل چا را ته ول خانشي په جلسه کې مشته ویل ول پښتانه عجبه خلک دي جنگي هم د چیش پر خوراک دي وروغ هم د چیش پر خوراک دي یو وای وته وای میخوره ان ناخه به بلا مردار نو یو وای وته وای میخوره بل وای ته مخوره سر جنگ سی پچا کو زلو وای زلم لکی بیا چې نه نوات سی وای ما خوړل دی بل وای ما خوړل دا به نکو ورور دغه خوراک دي دا شندانی کار نه دی او ځانو راسی مر سره عقل شریک کړي د مر سره پوه شریک کړي مر کام دا سی نه بولو مر پښتانه یو مر مسلمانان یو قران کریم قوانین بیان کړي د ش ژوند لپاره قرآن کریم د انسانانو سره موږ انسانان موږ ټول انسان د آدم علیه السلام او بی بی حوا نه بچی چې د انسان ځای راځي نو قرآن کریم وایي قرآن کریم وایي وایي تاسو د هغه ټولو ځایو احترام کوئ چیرې چې زما نوم اخیستل کیږي داسې نه وایي چې مساجد وایي هغه ټول ځایونه چې زما نوم اخیستل کیږي دا هو احترام کوي په بل آیت مبارک الله پاک وایي وایي تاسو د خلکو خدایانو ته یا د خلکو بزرګانو ته سپکې مه کوئ کنې خلک به بیا ماته ښکنځل کوي دا موږ د قرآن کریم راښیي دا موږ د قرآن کریم وایي چې د انسانانو سره به انساني رشته ساتي دی چې د کوم مذهب دی تا هغه نه مني چک دی دی ستا هغه نه مني پر ده هم خپل د غورو ګران دی لکه په تاسو خپل ګران نو الله پاک وایي چې تاسو هغه ځایونو ته بد مو وایاست چیرې چې زما نوم اخیستل کیږي او بیا واضح اعلان کوي په قرآن کریم کې د ژوند د جوړښت لپاره وایي بسم الله الرحمن الرحیم وایي تعاونوا علی البر والتقوى دا حکم دی وره مسلمان ته امر دی حکم دی تعاونوا تاسو ملګری وو کې یو د بل سره د شیش د پاره د خیر او د تقوا په کار دا نه وایي هر مسلمان ته حکم دی وایي تعاونوا علی البر والتقوى تاسو د خیر او تقوا په کار کې یو د بل سره کومک وکړي په دې یو حکم کې بل برخه دا کوي ولا تعاونوا او کومک مکوي یو د بل سره علی العصم والعدوان د ګناه او دښمنۍ په کارو کې دا یې غټ غټ قوانین بیان کړي نو موږ ځان مسلمانان بولو ځان پښتانه بولو خپل خدای سره به وعده کوو ظلم به نه کوو موږ ډېر بد خلک یو تر اوسه پورې موږ داسې بد خلک یو په دا غرو کې موږ اوس لمونځونه هم کوو شکر دې کوئ تبلیغ هم کوو تهجدونه هم کوو پنځه وخته لمونځونه کوو زیاتو لمونځونه هم کوو لیکن زموږ قوانین اوس هم د غرو واشي قوانین دي که ته پنځوس کوره وې زه پنځه کوره وم بل ګناه به ما نه یې کړې ته پنځوس کوره یې زه پنځه کوره یم زه ستا بې مرضۍ ولکه یې د چا سره خیشي وکړم ولکه ستا بې مرضۍ میلمه راولم ولکه ستا بې مرضۍ د چا سره روغبړ وکړم دا صحیح لار نه ده موږ به د خپل خدای سره وعده کوو که موږ واقعي دا کام جوړول غواړو موږ دې کام ته لارو کول غواړو موږ دې کام رهبري کول غواړو
موږ به خپل کام ته دا شو چې وروره که د لوږې مړ کېدی هم ظلم به نه کوې، نه به د ورور سره کوې، نه به د یتیم سره کوې، نه به د مسکین سره کوې، نه به د خوار تربله سره کوې. دا به کلکه وعده کوو. بله وعده به د نواب صاحب ملګرو سره کوو، د ځانه سره به یې کوو، د خدای سره به یې کوو، چې خپل حق و بل ته پرېښول دا بې غیرتي ده. دا به هم نه کوو چې نواب صاحب که حق وو نو زموږ د ملا ماته شي چې حق خبره وي او حق یې موږ وبولو، بته غږ کوه انشاءالله موږ درسره یو. عزیزانو، خبره دا ده، دغه پښتونخوا ملي عام پارټۍ دا به کلو په کلو موږ ګرځېدو. زموږ اوس با وار وار پر خپلې پارټۍ ایمان ځکه ټینګیږي، دی چې اصل موږ بد نه دي کړی. موږ په هره جلسه کې موږ دا وعده کړې ده، وی ګورئ زموږ د دیرش کال جلسې وګورئ، زموږ په جلسه کې موږ دا خبره نه کوو چې د خپلې خور د مخه نشو کولای، موږ دا خبره نه کوو چې د خپلې مور د مخه نشو کولای. د هر چا مور، د هر چا خور زموږ مور ده او خور ده، لیکن خلق موږ وژني. دا وخت عثمان زموږ د اوس تحریک اخرنی شهید دی. دا زموږ شهادتونه زموږ ایمان ټینګوي زموږ پر دغه باندې، چې وروره مدعي کاڼي ولي نو زموږ خبره صحیح ده، چې مدعي کاڼي ولي مدعي بشیان زموږ ده او وژني. کنه عثمان خو ډېر ډنګر و، عثمان ډېر ډنګر نری هلک، ترخه خبره که سزده نه وه کولی نه شو. نو دا په خپله زموږ نور ایمان ټینګوي چې مدعي به په دا پوه دی ګوره موږ څه ګناه کړې ده. زموږ خلک لکه ملګرو چې یاد کړل، آیا بیا اوداسې ادارې چې دی آی ایس آی او ایم آی، دا چې دغه زموږ د دې جمعیت علما اسلام ملګري یا په خپله فضل الرحمن صاحب زور سره، نواب صاحب ورسره، چې د دنیا ټینګونه را روان کړو او انسانان ولو وژنو یې، دی په دې خوا نه بدی، دی په یوه خبره خوا بدی چې دا پښتون پښتون معنا غلجای دورانی کاکړ ترک سلیمان خیل دا وی پلانای، دا چې ته پر یوه ټغر کښې نه یې دا د ده پر کور ور بلی. دی وایي ما په بدی اخته کړی، ته بیې را روان شوی، د هم نواب کښېنه خپله نوابي کوه، ته بیې را روان شوی، ترکی دې را روان کړی دی، ترین دې را روان کړی دی، مستخیل هم دی، راڼی هم دی، پلانی هم دی، دا اوس موږ ولاړو بالکل موږ ته زیری درکوو. نواب صاحب لږ ناجوړ و، کراچي کې و، موږ له مستخیله دا جګړه شروع کړې. تاسې باور وکړئ د موسخیل ټول ولسونه هغه ولسونه چې پښتانه نه دي، بزدار، بلوڅ، بیا چې څه قبیلې دي چې د هرې پارټۍ وي، ډېر په اخلاص داسې دغه په ډک و. دا خبره یې وکړه چې وروره موسخیل موږ پښتانه یو، دغه خبره د پښتانه سره ظلم دی چې هر وخت د پښتانه یو جرګه وه، یو مرکه وه، نورو پښتنو ته زموږ سلامونه وایاست، واکتۍ درېداست که نه درېداست، موږ یو ولاړ په ګډه به پر دا لار ځو. دا موسخیل ویل، دا مراڼۍ ویل، دا د ژوب ښار ویل، دا د کینسیپلا ښار، دا نواب صاحب یې ګوا دی مرګي، دا دغه ویل، پارون دوکۍ ویل، نن سنجاوی هم یو قسم په خپل ایمت دا د ښکاره کړې. موږ به ونی نه یو، نه موږ دای پاګلان یو چې دره بسم الله الرحمن الرحیم. اوس د عثمان خان زموږ شهید دی، خانشیر چې راواخې بیا د عثمان خان پورې د ګولۍ شهیدان زموږ درې نیم سل بالا دي. اوس د پښتو غوسه خو دا ده، هغه پښتون سړی چې غوسه شي ورور یې مړ شي، زوی یې مړ شي، دی ځان دغه بولي، وایي هډو ساری به دې اخلم، انسان وایي دولس هډو. اوس که په ګولۍ دولس کسه، د دولس کسه ویشته دي، ما تر ننه په خدا که پر انسان ټک کړی ولکم کړی څه د پاره پر کوم لیونۍ خو نه یم، لیکن که فیصله دا وشي چې وروره د عثمان د دولس هډو دولس خلک دغه کوو، ته یې ګرځېنه خلاص یاست، زه دا په لاس ګډ نواب چې ته یې راوښایست، دولس کسه به دی ځي لکه خدای مرغانه ل، لیکن هغه یې نه ده، دا هغه یې نه ده، موږ پاتې ده، خو دا تازه وژلی یم، ګرځه دومره ناپوه نه یم چې مثله تا سره په دغه اخته کېږم، دلته به یو سپایګۍ مړ کړم، یا به خدای مکړه یو برګیډیر یا یو جرنیل یا کاکا، تا زما سره شپیان کړې ده،
نور وقت تا لږ گزاره کوله اوس دومره زړور شوې کسه په کور را ننوتې. ما په جنازه کې مو وویل یو پخواني شاترین یو د خوشتیار نقل دی، نو شاترین د خوشتیار موږ کوچني ورته کولی بې راواخیسته د کرم پسې راغلی، کرم نه هم نه یو سړی و، نو بیا د دې دغه د کرم دغه پر وکړه خوشتیار خلاص شو، بیا د ده وارې مخکې جنګ په وار و چې ستا آس دی بیا زما آس دی، نو په هغه کې دغه خوشکیار دا ناسته ده ول شاترین یې د خاصیې تر پله وګورې د خوشکیار دا ناره ما په اداره کې لږ اشاره وکړه ول شاترین یې د خاصیې تر پله وګورې د کرم وار دې تیر شو اوس د یارو وار ته ګورې د عثمان یار پښتون کام دی دوی وار تیر شوی دی نو خو وار وکړ اوس به موږ وار دای لکه د خوشکیار د نکړ موږ به دی وار نه کوو چې خلک وایي دغه دی یا نه موږ لیوني یو نه موږ خلک کونډانې کوو نه پلانا کوو لیکن موږ پښتانه یو موږ د مرګ په معنا پوهېږو تی ته ما خواست کاوه ما لازاد ملکونه پر یوه ښځه باندې ګرد پاکستان په ولاړې درئ نن سبا انسان د علم هغه معیار ته رسېدلی دی وایي مزري په حساب وژنئ لړمان په حساب وژنئ غونډک په حساب وژنئ خټک په حساب وژنئ غلبوزي په حساب وژنئ لیوان په حساب وژنئ پړانګیان په حساب وژنئ ګیدړې په حساب وژنئ بیا د دنیا ښایست خرابیږي زرکې په حساب وژنئ ایلۍ په حساب وژنئ موږ پښتانه یو ږیرې لرو پګړۍ مې تړلې ما به کله کله مسخرې کولې ورته د عاجزانو سره ما شکر زما خو نه ژېله شته نه مې پټکی شته دوی به لولي ما ور پښتنه ښځه چې وخشمیږي وایي ژېره دې خاورې شه ما ور زه خو شکر دې نه لمه ما ته ولا که دا ښه راوکي چې ژېره دې خاورې شه نه پټکی لرم چې دا راته وایي چې پټکی دې خاورې شه ما ته خو ښاغلي خلک یاست پټکي هم لرئ بیرتونه هم لرئ ژېرې هم لرئ راسئ لاس پر ژېره کړو وروره راسئ لاس پر ژېره کړو دا کام را ټول کړو نن عزیزان د حیوانانو مرګ په حساب دی زما او ستا د هېڅ شي حساب نشته تاسو خو به دې کېږئ ما د دنیا داسې منډۍ نشته چې زما او ستا خور نشو کې خرڅه د سنجاوۍ دومړ یا د ناپلا کاریز محمود یا د کلاسیپلا نوابیا جوګیزی په دې نه خلاصېږي چې دا نجلۍ خو زما د کلي نه وه پښتنه خو وه یوه نه دوه نه درې نه په سلګونو ښځې د دنیا په جام کې ما به جرم کړی و زما ښځې څه کړي وو ما به بد کړي وو زه به دې وژلی وای ما به بد کړي وو زما کور به دې سوځلی وای زما نازولې خور دې څکه زما نازولې لور دې څکه د مړونو ښځې خلکو وړي دي دا د دې کام حالت دی دې دپاره موږ دې کام ته وایو چې وروره پښتانه وایي وایي زوی هلته وهه چې په میا په رمه لیوان نه یې ګډ شوي ډېر په اخلاص درته وایي موږ خپلې بدې اخیستې یو موږ خپلې بدې اخیستې یو چې کام بې عزته سي نوابې بې عزته یي چې کام بې عزته سي عالم الدین بې عزته یي چې کام بې عزته سي تبلیغی بې عزته سي نو عزیزانو راسئ لاس ولا ورکو عالمانو ته زه دا وایم تاسو خو عالمان یاست تاسو خو د دې په معنا پوهېږئ تر فرعون رنګه ظلم چې پر بني اسرائیل یې وکړ په تاریخ کې بل ځای نه دی سوی نیولی و کام بیا جادوګرانو ورته وویل چې په دې کام کې به یو بچی پیدا شي تا ستا باشي ته خطره ده حکم یې وکړ چې د بني اسرائیل هر بچی چې پیدا کېدی الله له ویستې د خدای پاک بیا خپل حکمت دی د اسرائیل ښځې له نسه موسی علیه السلام وزېږېدی الله پاک د فرعون په کور کې لوی کوي د فرعون په کیسه کې الله پاک وایي وایي فرعون ډېر غضب والا پاچا و د انسانان بې عزته کول د کوچنیان حلالول بې عزتۍ یې کولې ظلم یې کاوئ بیا ما رب العالمین فیصله وکړه ما ویل زه د مظلومانو ملګری یم او ما موسی ته وویل رب العالمین ویلی چې موږ نسو ویلی ما موسی ته وویل چې ورسه او فرعون ته ووایه چې زما کام ستا له بندګۍ را خلاص
غلامی قرآن کریم بندگی بلے دا غی خلاف بغاوت دا موسیٰ علیہ السلام سنت تی بل چوک یہ کئی کئی نکی دا پشتنخوا ملیان پارٹی ہر کارکن جک با وہی چلا کار با نکی خاما خواب یہ کئی خاما خواب ولڑی چی دا سلی سر دا عقیدی پا مانا دا فتوائی چی اللہ وائی زد غریب مرگریم زد مجلوم مرگریم اب یادی پا دے پوییریم چی محنت کئی کام او کام پا لوجی عزیزانو زد تیجر لول نگوارم مجھ آگا کامیو چیز مجھ شدی دا شادی پا رزم جاری پیغام خود خود جاری بلانه مرس خدا دیو بش تا براسی دا زوی واده بدی را بسی دا بیدی لور جاری وش ترگی بی توری کری رانجه بی پرمخد زوی پر چیش جاری دا خوالا که با وش که پاکی که چی ولی جالم بابا که محمود دلیه وی پا مزدوری پیستر اینی دغال دوبیل واده بسنگش خوند کرد یا بیدی شد در تو وی خوشحالی بی دا اختر راز بی تی چرا چی دا بجاری پر چیش جاری بختوری ولی جالم خدای دی خیر که که بادام گل دلیه وی بادام گل رکت زمر ده بچانو ده پارا ده لوب وقت نستا داشی دقا بازار رو گوری سن یاوی کشنه بازار بی داش وارده بچی ده شپر رو کال مزدوری کهی ده وو کالو داده ده لوب وقت بی داده ده سکول نستا نوش با کتاب کی پشتو وطن دی مرحبای رسول الله پشتو وطن دی کور ساتل غواری د شپږ کالو بچان په دا هر مشګل بازار پټک دی بیا موږ خبرې زموږ سونې ناجوړه معاشره ده دا بچی به په دې بازارو کې څه شي زده کوي دا به د هغه بچي څنګه مقابله کوي چې مور یې سهار راکښېنئ څڼې ورژمنځ کې پتلون ورواغوندي کالي ورواغوندي په موټر کې په بهترین سکول کې لګي خود دی به هم ځوان شي مړوندونه به یې کلک کړي بریتونه به یې ښایسته وي ښایسته ژېړې به وي په رنګ به هم ښایسته وي لیکن د دنیا علم په معنا به دونی پر شای چې هغه بیا افسر یې دی به چپړاسي زموږ د سپین ژیرو دپاره ریټایرمنټ نشته دا د دنیا مشران دا د لندن مندن خلک دا زما د عمر خلک دوی مشر شاریان بولي سینیئر سیټیزنز بند خدمت کړی د ګریز په لوړی دی خوري اته دی راځي کار دی کوي زموږ د سپینجرو په ژوند کې هم دا نشته پر شپېته کاله پر اویا کاله چې موږ د کلنګو د بیلچې خلاصېږو بیا بستره تړو ښځه وچی ځي پر کومه خوا روان دی وایي څه وکړم وتې ګزاره کوي زم ما ته شا ویل په کراچي کې چوکیداري پیدا کېږي پر شپېته کاله دی بستره تړي چوکیداري کوي دغه حالت زموږ د کام اجزانو یو بنی اسرائیل د موسی علیه السلام تر موږ مظلوم خلک وو موږ داسې مظلومان هم نه یو په کور کې خطرناک یو ته لاسې د کور خبره په نرمي کو ظلم پرېږدو ناروا پرېږدو زه نن به د ملایانو سره اجازت واخلم لږ ملا به سم دا واړه واړه آیتونه قرآن کریم دا لاندې په دې کې یو آیت مبارک دی ته یې په معنا ځان پوه کړې الله پاک وایي و مسلمان ته وای ارایت الذی یکذب بالدین ته هغه څوک پیژنې چې د دین دروغجن دی یا دین دروغ بولي بیا خپل جواب وای الله پاک فذلک الذی دوی هغه کسان دي یدعو الیتیم ولا یغدو ولا طعام المسکین دوی هغه کسان دي چې د یتیم دښمنی کوي او د غریب لپاره د ډوډۍ بندوبست نه کوي دا قرآن کریم دا خوش په زړه کې د یتیم دښمنی او د غریب لپاره د ډوډۍ بندوبست نه کول الله پاک پیدا کړه زما د دین نه دی زموږ گزاره کړه د یتیم په خوښه ده ته لاسې توبه وکړه لاسې توبه وکړه گزاره وکړو وچې زړې سره نیمی کړو دا لږ زکات مکات کې زموږ خلک چمونه کوي بخښنه غواړم بل څوک نه یادوم چمن والا به یاد کړم که زه ولم امید پروا نه دی د چمن خلک اڅکزه یې بولې که نورزی په ګډ کې بیا خو بیخي ډېر دا دا برنده په ډالرو ډکولی شي دا برنده نه دا په ډالرو ډکولی شي چې یوازې د چمن نورزی اڅکزی الکوزی روا ګټل دي که نه روا ګټل دي چې د خدای پور کړی زکات ورکړي دوه نیمې روپۍ پر سل په ګرد ادلاخان زیلا کې په ګرد پښین زیلا کې یار رو برخه په کوټه کې
ولا کدی کونډه پاتسی چې سره نس پټ ولا کدی یتیم پاتس چې ورټونه کې پیدا ولا کدی غریب پاتس چې کالین کې پیدا دا د دون پیسنری زکات نه ورکی دلته ما خیال سردار دین په دغه نه جوړو گرفتار وونه پر له نیم لا لا یې خو مالستا یو خو الیمانی په افغان الیمانی ته ما غوند لندیم لا یعنی هغه د فتوا ورکی ته فلانه شی په واخه فلانه شی په واخه فلانه شی په واخه بیا زکات نه پرکیر برور دا څنګه د برور زکات په خښې دی پرسل کې د ونی می د بل لور کې به خاما خابی ورکه او چې نه کې ور خدای پاک توبه خدای پاک بیا ډیر سخت غضب غضب کې جزام یو خو به خاصه ولاره مجزان مونږ راغلو وخت المانزه دی د مر سردا به ورسوي مونږ احتجاج کړی مونږ ګرځو تر اختر پورې به ان شاء الله د فرمایي